او غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي چې په وطن خپه یې تاسو کرولې کمې کوي غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي چې په وطن خپه یې تاسو کرولې کمې کوي یو جنده دا امتیان دې ټول د یو پیغمبر دا ډلې نه منو دا رنگ پنن جندې کمې کوي ډیر خیا سما قاتل نه مو زما د مرګ ته پوس کړه دې زما قاتل نمو زما د مرګ ته پوس کړه دې خن اوس راشه په دې قبر می ډیوی کمې کوي د وخت بازار کې دومره ګران شي در په در پښتنو چې د دې خار د هر نواب سره پیسې کمې کوي ملګرو سلامونه مینې مېومنه امید لرم چې خبرې جوړ به او د ژوند په خوشي بو کې بای ملګرو د دې ویډیو د کتو سره به تاسو په تلې کې دلی چې ما سره نن څوک ناشته کوي د امام علي شاه منظر صاحب منظر صاحب سره د خوشحال خان خټک بابا په مزار باندې ملاقات وشو او منظر صاحب د هیڅ چانه پټ نه دی د ستعرب کول د ازما خپل بالکل لړو په کار نه دی بس صرف دغه په کار دی چې منظر صاحب وورو د منظر صاحب شیرونو وورو زموږ او تاسو وورو ډیر خبر بینه کو ډیر مننه امتیاز ندان صاحب تاسو سره پډم بزل کینو نو علام خصات علام ژوند دلاره او میناوالو ته هم السلام علیکم ندیم میا ندیم صاحب راو رسیدو او دغه سره ملګری د مشر زمونږ شریف افریدی نو دیتم هر کله ما ویلکم ورتوی ما او ما ته کوم ملګری ولر دی ټول ته السلام علیکم او یو کلام وړاندې کوم چوي وریاز دا که زمونږ د اوخ کو زنګ دی را روان دی وریاز دا که زمونږ د اوخ کو زنګ دی را روان دی باران کې د پښتون د وینو رنگ دی را روان دی جانانا د مقتل دروازې م بند ودا دی جانانا د مقتل دروازې م بند ودا دی یو کس ته په خپل ځان پورې تنگ دی را روان دی ډیر خیا ما چغي د وطن غرونو کې واورې د سچل شتا ما چغي د وطن غرونو کې واورې دي سچل شتا بیدار شي په دې خاور نه وي جنگ دی را روان دی دغونی د قامت سانګه د ماته نکړی باز دی دغونی د قامت سانګه د ماته نکړی باز دی د حسن په چراخ پسې پتنګ دی را روان دی کستا د ډولۍ نیوی بیا زما د جنازې دی کستا د ډولۍ نیوی بیا زما د جنازې دی ګن خلک دی او مخ کې ته پالنګ دی را روان دی بیا وا یار کستا د ډولۍ نیوی بیا زما د جنازې دی ګن خلک دی او مخ کې ته پالنګ دی را روان دی یو لاس کې اټم بم دی پبل لاس کی کچکول دے یو لاس کی اٹم بم دے پبل لاس کی کچکول دے بربند دے پدی تور کوٹ کے ملنگ دے را روان دے یو لاس کی اٹم بم دے پبل لاس کی کچکول دے بربند دے پ تور کوٹ کے سوک ملنگ دے را روان دے وگمی دی خو نمخ کے داسی وی ونه بیاوی عثمان تاثیر سے وگمی دی خو نمخ کے داسی وی او نه بیاوی جانان جوړنن بیا لاچی لونگ دے را روان دے طوفان د پختنې د سویلو بوی پنجاب کې طوفان د پختنې د سویلو بوی پنجاب کې هوا کې د اٹک د پاسه لنګ دی را روان دی راځي د خوشحال کور کې به سوک خامخه خوشحال وي راځي د خوشحال کور کې به سوک خامخه خوشحال وي دا وخت لکه لخر چې دا ورنګ دی را روان دی ای وخت ستا د جبر سوړ ماحول په بدلی دو دی فضا کې د منظر د رباب ټنګ دی را روان دی وا منظر صاحب او غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي چې په وطن خپه یې تاسو کرولې کمې کوي غریب ته صدا پاره وای چې رښې کمې کوي چې په وطن خپه یې تاسو کرولې کمې کوي یو جنده دا امتیان دې ټول د یو پیغمبر دا ډلې نه منو دا رنگ پنن جندې کمې کوي ډیر خیا سما قاتل نه مو زما د مرګ ته پوس کړه دې زما قاتل نمو زما د مرګ ته پوس کړه دی خن اوس راشه په دې قبر می ډیوی کمې کوي د وخت بازار کې دومره ګران شي در په در پښتنو چې د دې خار د هر نواب سره پیسې کمې کوي د وخت بازار کې دومره ګران شي در په در پښتنو چې د دې خار د هر نواب سره پیسې کمې کوي ملک مشکلاتو کې د زولې روټۍ کم کم ملک مشکلاتو کې د زولې روټۍ کم کم تاسو په مفت پټرولو مګرځي خرچي کمې کوي ملک مشکلاتو کې دي زولې روټۍ کم کم تاسو په مفت پټرولو مګرځي خرچي کمې کوي د ګیس کمې دي مونږ به غم خادې ته نه زورازو د ګیس کمې دي مونږ به غم خادې ته نه زورازو خو تاسو هم بهر ملکونو ته دورې کمې کوي ډیر ډیر خمانځر څه ما بهر وړیدل
هیڅوک د خدای نه نیریږي. ما بهر ولیدل هیڅوک د خدای نه نیریږي. داسې کسانو ته جومات کې مصالې کمې کوي. ډیران ګل ولې سپوره وخوري چې په ملک سخته ده؟ ډیران ګل ولې سپوره وخوري چې په ملک سخته ده؟ ملک ریاض اینڈ فیملی تاسو پراټې کمې کوي. ډیران ګل ولې سپوره وخوري چې په ملک سخته ده؟ ملک ریاض اینڈ فیملی تاسو پراټې کمې کوي. که د وطن د پاره وي روزي به هم ونیسو. موږ به یو کال نه خورو غنم، خو تاسو درې کمې کوي. که د وطن د پاره وي روزي به هم ونیسو. موږ به یو کال نه خورو غنم، خو تاسو درې کمې کوي. منظر به خرڅ کړي خپل رباب که پېښه کېږي وطن. منظر به خرڅ کړي خپل رباب که پېښه کېږي وطن. که دا حل نه دی نو بیا حل شته وصلې کمې کوي.